ستا په مینه مې زړه ښه دی، نور جهان یې په کار نه دی. زما د زړه پر وسیله د ملنګ مینه سو ښکاره. ستا خبرې ښایستې ته چې په ناز راته کوې، هم ټپه یې هم غزل څنګه په ناز دې وخندل. شایسته شایسته ځواني لکه د مینې شاعري، پانس کاله عمر کوو څنګه پر ځان مې دا ارغو. د ځواني ورځې و شپې په انتظار کې تیرې سوې، چې د زړه کور مې د چا د لاسه زړه مې وړیا تصویر راکشېږده، د ښایست نښې راپرېږده. غم یو تل زما مېلمه، ستا د یارۍ کمه پایده. سپین لاسونه ګوتې سرې، ګرانو نظر به لواسې. ډېر خوشاله مې زړګۍ دی چې راسره مې خپل لالۍ دی. نیک ول دی رازی مسافر یار د جرمنی، نه باران ستا نه ژلي هسي بانی کوي نری. تصویر کښېږدم پر زړه په ژړا سمه ور مشپه ده تنهایی ده، د جانان ګرانه جدایی ده.